څوک چې پښتون دی نو زما د قبیلې ورور دی، څوک چې پښتون دی نو زما د قبیلې ورور دی، چې مسلمان دی نو زما د عقیدې ورور دی. د پښتونخوا او فلسطین مظلوم به دواړه جاړم، یو مې د وینې دی او بل د کلمې ورور دی. باطل مولا چې مقام د پیغمبر ورکوي، د هغه قام زلمی د بل په جنگ کې سر ورکوي، او د غیرتی قام په نامه مې پښتانه غولوي. د غیرتی قام په نامه مې پښتانه غولوي، د جهالت پیغور مقام له په هنر ورکوي، او د خوشحالو مبارکو وختونه تللی دي نور. د خوشحالو مبارکو وختونه تللی دي نور، یو بل له خلق پیغورونه د اختر ورکوي، او د دې جنت د شودو هر نهر پنجاب ته وځي، او قرباني مې ساده خلق د خیبر ورکوي. د دې جنت د شودو هر نهر پنجاب ته وځي، او قرباني مې ساده خلق د خیبر ورکوي. دا چې د امن د بقا دپاره هڅې کوي، دا چې د امن د بقا دپاره هڅې کوي، دا خلک ولې ترهګرو له سنګر ورکوي. فقط قامت کې که د غر نه لوی شم، د مشرانو د خپو خاورې یمه، که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. چې اتلان په صدو نه ورکېدې، چې مشران د مرغو نه ورکېدې، چې کشران د چا بې قدره نه وې، درنې نامې د سړو نه ورکېدې. ځکه چې خلک په هغو یادېږي، که خلک ډېر په بریالو یادېږي. که د کابل او پېښور نه لوی شم، د بزرګانو د خپو خاورې یمه، که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. وایي زه به د وخت د غره د سره لویږم، که مشرانو ته مې بد وکاتو. زه به د ژوند د هر کمره لویږم، که اتلانو ته مې بد وکاتو. زه به د هر چا د نظره لویږم، که ملنګانو ته مې بد وکاتو. زه به د قدر د منبره لویږم، که استادانو ته مې بد وکاتو. ځکه د ستورو او د نور نه لوی شم، د استادانو د خپو خاورې یمه، که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. زه چې د خپل مشر نه نه لویږم، په حقیقت کې ته وړوکی یمه. زه چې د خپل مشر نه نه لویږم، په حقیقت کې ته وړوکی یمه. د اتلانو نه چې نه لویږم، فقط قامت کې ته وړوکی یمه. د بزرګانو نه چې نه لویږم، په اهمیت کې ته وړوکی یمه. د استادانو نه چې نه لویږم، په علمیت کې ته وړوکی یمه. په کم جواز به د منبر نه لوی شم، د عالمانو د خپو خاورې یمه. په کم جواز به د منبر نه لوی شم، د عالمانو د خپو خاورې یمه. که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. د محبت په معنی نه پوهېدم، هغو په دغه معنی پوهه کړمه. د محبت په معنی نه پوهېدم، هغو په دغه معنی پوهه کړمه. د شعریت په معنی نه پوهېدم، زه یې په شعر مصره پوهه کړمه. زه په جرات او حکمت نه پوهېدم، زه یې د وخت په نقشه پوهه کړمه. پینډه کې خپل او بل پټی پیژندل، پینډه کې خپل او بل پټی پیژندل، زه یې په دې فلسفه پوهه کړمه. که خپې ته وځي د څادر نه لوی شم، خو د پوهانو د خپو خاورې یمه. که خپې ته وځي د څادر نه لوی شم، خو د پوهانو د خپو خاورې یمه. که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. هغو د مینې ګلپاشي کړې ده، هغو د ژوند ترجماني کړې ده. زه د ادب د مدرسې بچی یم، هغو په فن کې استازي کړې ده. زه د مذهب د مدرسې بچی یم، خو ما په نوم مسلماني کړې ده. د مؤمنانو کار مې نه دی کړی، د ادیبانو کار مې نه دی کړی. که په داوه د سمندر نه لوی شم، د ادیبانو د خپو خاورې یمه. که په داوه د سمندر نه لوی شم، د ادیبانو د خپو خاورې یمه. که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. چې د وخت نور ته ټینګېدی نه شمه، د مشرانو د سر سوری غواړم. چې د وخت نور ته ټینګېدی نه شمه، د مشرانو د سر سوری غواړم. بې دعاګانو چې په اور کې سوځم، د فقیرانو د سر سوری غواړم. چې د ادب په معنی نه پوهېږم، د ادیبانو د سر سوری غواړم. خو لنډه دا چې په هیڅ نه پوهېږم، نو د پوهانو د سر سوری غواړم. که د چنار او د نختر نه لوی شم، د شاعرانو د خپو خاورې یمه. که د چنار او د نختر نه لوی شم، د شاعرانو د خپو خاورې یمه. که د علم او د خیبر نه لوی شم، د اتلانو د خپو خاورې یمه. ډېره مننه.